نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. سورة النحل سور لسم پارا اویایم نمبر آیت دی. پمخ کی رکو کی ہم دا اللہ پاک دا یوالی دلائل او داغی دعوا ذکر شو. اس پدی رکو کی ہم دا اللہ جل شانہ دا وحدانیت دلائل ذکر کی. اللہ رب العالمین فرمائی د ځمکې او د اسمان د تمام ښکارا او د پټو څیزونو علم یوازې ما سره دی. او بیا که دا څوک زما قدرت نه مني او د قیامت نه انکار کوي، الله پاک فرمایي ما سره دومره قدرت او طاقت او قوت دی چې د قیامت نافذ کول ما ته ستاسو دستر کے درب نہ ہم آسان دی، بلکہ د دین امات آسان دی. سنگ چی تاسو ستر کے لرب ورکوی لگ وقت کے رب والی کی گی، دستر کے درب نہ ہم ماتا لگ وقت کے قیامت نافذ کول آسان دی. اللہ پاک قدرت او طاقت دمر دیر دی. او بیا اللہ جل شانہ فرمائی چی دا کم خلق قیامت نہ انکار کی دا نابوی دی، زما پا ہر سیز باندے قدرت دی. وچہ دا اللہ جل شانہ دمر الوی قدرت و طاقت دی، بیام دا خلق قیامت نہ منینو وجد قیامت دا نمنلو صد دمر قادر ذات دی، ولی نشی نافذ کا ولی وجدی سر صد اس قسم وجدی سر نشتا چی دی دا قیامت نہ انکار کی. او بیا اللہ جل شانہ خپل اغ انعامات ذکر کئی چاہا دا مشاہدی سر تعلق ساتی او دا اللہ پاک دا یوالی دلائل. بعض خلق دا دی وجہ ایمان نہ روڑی چیسے نہ ایمان روڑو او منگا باندی دا کافرانو دا طرف نہ رزق بنش دا دی یر دی ایمان نہ روڑی. اللہ جل شانہ فرمائی چی دی کل دا میند پا گیڑو کیو چی پا اس بان جنب کوئی دلدیلہ میں پا حق وقت کی رزق ور کردی. دا دی سترگو گوگنو زرنو کار نکو دا ٹول کی طاقت ما اچولی دی کار شروع کردی. نبیاد دا دمرن انعامات و باوجود دی ایمان ولی نروڑی چی دا رزق دا وجہ ایمان نروڑی. او بی اللہ جل شانہ دا بہر دا فضا متعلق دا خپل وحدانیت یو دلیل چی تاس اگوری پا ہوا کے مارغان علوزی دا پا ہوا کی وی را غرزیگی ولینا دا دی را غرزیدون بندی کڑی چاہی نوکہ انسان کلم خپل نظر و مشاہدہ بہر استعمال کی دی خپل پیگی چی دا یو طاقت دی چاہی دا غرزیدون بچ کردی چاہا دا اللہ پاک طاقت دی. معمولی ہوتی دا غنم دا دانے عمر رسیز برنی ساری کی خام حقیقت را پروزی او دا مارغان سمر غٹ غٹ پا ہوا کیوی کل وزری داسی کیو پزی باندے ولاری را غرزی گی نا دا ولی نا را غرزی گی تاس کو گوری دا دا اللہ جل شانہ طاقت دی چاگا بچ کردی چانا را غرزی گی. بیا پدی مرغے ادریدو کی او نرا غرزیدو کی دا اللہ دا یووال دلیل دی چی سوک اللہ پاک منی اگا پدی باندی پیگی چی دا اللہ پاک بندی کردی دی او چی سوک نپیگی او دا ایمان او دا عقل استرگی دا اگا بندی رنا اگا پدی سوچ نگئی ورنہ دا بچ کون کی ذات صرف یو اللہ پاک دی.
او بیا الله پاک خپل هغه انعامات ذکر کوي چې په دنیا کې په انسانانو مؤمنانو کافرانو ټول باندې کړي. الله جل شانه فرمایي چې ما ستاسو لپاره په دنیا کې کورونه جوړ کړي دي. بعضې کورونه داسې چې هغې باندې چتونه شته، دا نعمت د الله دی. بعضې کورونه داسې چې هغه تاسو ته اوړل راوړل راغونډول ډېر اسان دي، چې هغه د سارو د سرمنو نه جوړ دي، لکه خیمې دي. خیمه وي معمولي غوندې شي، په څاروي بار کولی هم شي. یو طرف ته د کوټه ده، کوټه چې راغونډې نو په اسانه باندې. که په سفر کې هم تا ته خیمه ګرځول اسان دی، او که په خزر کې کوټه د مثال باران کې راساسي او خیمه دی ولګول اسانه ده، راساسي هم ده. ګرمۍ نه دې بچ کوي، د یخنۍ نه دې بچ کوي، د باران نه دې بچ کوي، تکلیف نه دې بچ کوي، او سهولت دومره دی چې خاصانه ده. دا نعمت د الله جل شانه د طرف نه. بیا بعضې څیزونه د سارو د وړې او د ویښتو نه تاسو ځان له مزیدار جوړوئ، نو دا څاروي هم الله پیدا کړ، او په دې باندې دا وړې او دا ویښته هم الله پیدا کړ، او فایده ترې تاسو اخلئ. ځان له کمبل جوړوئ، ځان له برینونه جوړوئ، ځان له څادرې جوړوئ. دا ټول انعام د الله پاک دی. د دې دومره انعاماتو باوجود تاسو بیا ولې الله نه منئ؟ او بیا الله جل شانه فرمایي تاسو دپاره مې د سوري انتظام وکړو. دیوال شاته ستا ته سوري ګرمۍ کې میلاویږي، د اونې لاندې سوري میلاویږي، د چت لاندې سوري میلاویږي. بعضې کورونه داسې دي، بعضې سوري داسې دي، او بعضې سوري په غرونو کې دي چې هغې کې تاسو اوسېږئ، لکه غرونو کې سرنګونه وي، هغې کې خلک اوسېږي، غارونه یې پکې. په دې افغانستان کې په دې غرونو کې اکثریت د مجاهدینو دا پاتې کېدل په غرونو کې. دروازې به د کفارو سره جهاد کو، او د شپې په غرونو کې پاتې کېدل. او داسې مزیدار سرنګونه چې پکې سړی ښه په اطمینان سره وخت تېرولی شو، نو پکې باران کېدو، نو پکې تکلیف، تر دې چې د دشمن هغه زور به هم هلته نه رسېده. دا د الله جل شانه داسې انعام چې چا کې عقل وي هغه پوهېږي چې دا انعام د الله دی. او بیا الله جل شانه فرمایي ستاسو دپاره مې د کمیس انتظام وکړو. تاسو په دې کمیس سره د ګرمۍ نه ځان بچ کوئ، یخنۍ نه بچ کوئ، نو دا کمیس دله چا درکړو؟ الله پاک. بعضې کمیسونه ستاسو داسې دي چې هغه ستاسو د جنګ په دوران کې په کار راځي، چې هغې ته زره وایي، چې زره دې اچولي نو پتا به نیزه غشې او توره کار نه کوي، ځکه هغه د اوسپنې وي. دا انعام د الله پاک دی. الله جل شانه فرمایي دومره انعامات مې تاسو ته درکړي دي، د دې انعاماتو شکریه ادا کوئ او ما ومنئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د کافرانو ته د الله د دین دعوت ورکو، دوی به نه منو. نو نبی علیہ السلام بڑی زیاد خفا کیدا، ځکه نبی علیہ السلام په باره کې الله فرمایي حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، ډېر زیات حرصناک دی په مؤمنانو باندې. نبی علیہ السلام بڑی خفا کیدا. نو الله جل شانه فرمایي پیغمبر علیہ السلام خفا کیږه ما پتا د دین رسول، دین دی او رسول. کافران نه مني، هغه دی خپل کار دی. بد قسمت لري چې تا نه مني، ایمان نه راوړي، او نور ستا کار دین رسول دی. کافر باندې منل په زور ګورې نشته. ایمان راوړي خوښه خپله، نه راوړي خوښه خپله. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. د چا چې خوښ ایمان دی راوړي، او د چا چې خوښ بس کفر دی اختیار کړي. نور د حساب کتاب میدان جدا دی. البته یو مسله ده، ایمان دی راوړو، اوس به د کلمې لاندې ژوند تیرې، دا پتا فرض دی. ایمان راوړل په زور نشته، لکه سړي له په سر ټوپک کېدی چې شابه کلمه ووایه، دا نشته. خو چې ایمان دی راوړل نو د کلمې لاندې ژوند تیرول پتا که طبیعت برابري او که برابر نه دا بیا تیرې. لکه سړی دی مسلمان مونځ نه کوي،
اسلامي حکومت بدل سزا ورکی ولی منکی مسلمان دی منک روجن نسی اسلامی حکومت با سزا ورکی ولی روجن نسی مسلمان دی ایمان روڑے زنا کے اسلامی حکومت با سزا ورکی ولی زنا کے مسلمان دی ایمان روڑے و قتلو نکی اسلامی حکومت با سزا ورکی ولی قتلو نکی گورا ایمان چی دی روڑو بیا بدا دن لاند ایمان لاند جن تیرے کبرزانی نو پزور او چې ایمان دی نی روڑے نو پزور ایمان روڑل نشتا گورا قرآن کریم کے دو قسم آیاتوں نے یو کی راضیل اکراہ فی الدین مطلب دارک پا دین کے پزور داخلہ ول نشتا او بل دے کی راضی اللہ پاک فرمائی ورفعنا فوقکم الدور فکافران میں غر راپورتا کو دے پہ کل راپورتا کو بن اسرائیلو باندے چی اگئی ایمان روڑیو او بے پا تورات عمل نکو ایمان روڑیو خود کلمی لاندی جن نتی رو اللہ پاک بے غر راپورتا کو منی کا نمانی دا سازے والا کل ورکولا چی کلی ایمان روڑیو کچھ ایمان نور روڑی لا اکرام فی الدین نبی علیہ السلام تا اللہ تسلی ورکی خفکی گا مدین اور سوا چی دی ایمان نروڑی ستا غلطی نا دی غلطی نا بعضی کافران داسیو چی نبی علیہ السلام یا خبی جند چی دا آخر زمانے نبی دی خب ہم انکار کو اکثر دا دی کافرانو او دا انکار دی دا زد و دا عناد دا وجہ نکو نو اللہ جل شانہو پا دی آیات دنو کی پا انعامات ذکر کی نو فرمائی وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَقَاسْدَ اللہ پاک دا پارا غیب دا اسمانونو دا زمکو دی وما امر الساعت او ندکار دا قیامت اللہ کلمح البصر مگر پشان دا رب دسترگی او هو اقربو یا دینم نزد ان اللہ علا کل شیء قدیر بے شک اللہ پاک پاسد باندے قادر واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم او اللہ پاک روباسی تاسو دمین دگیڑو دمین دستاسونا لا تعلمون شیئن چی تاسو نبی گئی پہیس چیز باندے اور دگیڑ پیدا شی پسا نبی دے وجعل لکم السمع او پیدا یکڑستاسو دا پارا دسترگو تا دا اوریدو طاقت والابصار او دسترگو طاقت والافئدت او دا ظلم طاقت ارسشتا سترگشتا وقشتا زرشتا و طاقت پا کی چاہوا چو اللہ پاک لعلکم تشکرون دا پارا دی چی تاسو شکر اباسی علم یرو آیت بی نگوری الطیر مارغانو تا مسخرات چی دا تابیدی فی جو السمائی پا فیزاد آسمان کے ما یمسکہن ندی بن کڑی دی مارغانو لرب ہوا کے دا غرزیدون الا اللہ مگر اللہ نے علاوہ دا چا بن کڑی ندی ان فی ذالک الآیات لقوم یؤمنون یقینا پدی سدن کے خام خان خدید اللہ دا وحدانیت دا قوم دا پاچغ ایمان روڑی واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا او اللہ پاک اغزاد تے او اللہ پاک گرزولی دی استاسو دا پارا استاسو کورنا سکنا زید آرام او ددمی وجعل لکم من جلود انعام او گرزولی دی استاسو دا پارا دا سارو دا سرمننا بیوتن کورنا لکتر پارونو خیمی تستخفونا چتا ساغس پک گنے یوم زعنکم پورز دا سفر استاس و یوم اقامتکم پورز دا اقامت استاسو تاستے بوجسانی خبی غم ومن اصوافیا او دا وڑے دا سارو و او بار دا ویختو دا سارو لکو خان اصواف وڑے دا گڑو او بار ویختو دا خانو و اشعارها او عام سارو ویختو اتاسا استاسو دا پارا سامان و متاعن او فیدد الہین تدیونیٹی مقرر پوری واللہ جعل لکم اللہ پاکر زولی استاس دا پارا مما غصو خلق چلا پیدا کردی زویلالن سوری دل گرزولی و جعل لکم من الجبال اکنان او گرزولی استاس دا پارا دا غروننا اکنانا غارونا و جعل لکم سرابیل واللہ پاکر زولی استاس دا پارا قمیسونا تقیکم الحر چتاسو بچکی دا گرمینا و سرابیل او داسی قمیسونا تقیکم بأسکم چتاسو بچکی دا جنگ پا وقتی دا تکلیفنا کذالکم دارن کی یتم نعمت والیکم اللہ پاک برقیق پل نعمت پا تاسو باندی لعلکم تسلمون دا پارا دی چتاس ایمان روڑے فین تولو پس کچردی کافران اعراض اکو فانما علیک البلاغ المبین پس یقینا پتابان پیغمبر علیہ السلام رسول دا دین خکار دی
یعرفون نعمت اللہ دی بیجنی نعمت دا اللہ مراد نبی علیہ السلام ثم ينکرون بیا دی انکار کی دا نبی علیہ السلام نا و اکثرهم الکافرون او اکثر دا دی انکار کون کی دی واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ